السلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر د ژوندون رادیو تلویزیون درنو لیدون کوستا سپان وړوم د دې محل خبری ټولګه ته ټولګه هم د مهمو مسایلو په سر کې پیلو په سیمه کې روان کړکیچونو د امریکا د ناوړه او بې ثباته سیاستونو پایله ده. د پاکستان د جماعت اسلامی ګون مشر د افغانستان او اسلام آباد روانو نازکو اړیکو کې امریکا ته د ملامتۍ ګوته نیسي او وایي چې د دواړو هیوادونو د اړیکو بې ثباتۍ په برخه کې امریکایان ملامت دي. امریکا د سیمه ایزو ناورینونو اصلي ریښه ده او ځواکونه یې چې په هر ځای کې وي ستونزې رامنځته کوي. د افغانستان او پاکستان د بې ثباتۍ په برخه کې امریکایان پړه دي. د بشر حقونو د ملاتړ په برخه کې د نړیوالې ټولنې پر سیاست د اسلامي امارت نیوکه. امیر خان متقی پر نړیوالې ټولنې نیوکه کړې چې له یوې خوا د بشري حقونو د ملاتړ خبرې کوي خو د فلسطین او غزې پر ستونزو او هلته د فلسطینیانو پر نسل وژنې چوپتیا غوره کړې ده. این دقیقا 78مین روز است که قتل عام بیرویه و نسل‌کشی اهل غزه جریان دارد و جهانی که داد از حقوق بشر، ارزش‌های انسانی و آزادی و عدالت می‌زنند نظارگر این قتل عام وحشانه است. ځینې هیوادونه د افغانستان شته امنیت او اقتصادي وده نشي زغملی. ذبیح الله مجاهد وایي هغو هیوادونو چې په افغانستان کې ماتې خوړلې اوس مهال په هیواد کې شته امنیت او اقتصادي وده نشي زغملی. ځینې هیوادونه دې خدای وکړه چې هغه هیوادونو ته ماتې او شکست خوړلې هغه د افغانستان دغه رنګه پرمختګ نشي لیدلی. دغه اوس امنیت هم د هغو باندې درون ده، باید دوی ته احتیاج وای. اوسنۍ اقتصادي بسیاینه هم دوی ته درنه ده، باید دوی ته محتاج وای. ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. په سیمه کې روان کړکیچونو د امریکا د ناوړه او بې ثباته سیاستونو پایله ده. د پاکستان د جماعت اسلامی ګوند مشر سراج الحق په تازه خبرو کې د افغانستان او اسلام آباد روانو نازکو اړیکو کې امریکا ته د پړې ګوته نیولې او ټینګار یې کړی چې د دواړو هیوادونو د اړیکو بې ثباتۍ په برخه کې امریکایان ملامت دي. د ایرانی رسنیو د راپورونو پر بنسټ سراج الحق د څرګندونې اسلام آباد کې د ایران له سفیر سره په لیدنه کې کړي دي. کارپوهان د امریکا پر ناوړه سیاستونو نیوکې کوي خو وایي چې پاکستان په سیمه کې د امریکا د ویجاړوونکو سیاستونو پلي کولو ته مټې رابډ وهلې وې چې پر وینا یې دا لړۍ اوس هم جاري ساتلې ده. په داسې حال کې چې اوس مهال د اسلام آباد او کابل ترمنځ اړیکې کمرنګه شوي، همدې ته په پام سره د پاکستان د جماعت الاسلامی ګوند مشر وایي چې د امریکا یو اړخیز او ناکامه سیاست تر ډیره پورې د کابل او اسلام آباد پر اړیکو منفي سوری غوړولی دی. د ایرانی رسنیو د راپورونو پر بنسټ سراج الحق دا څرګندونې اسلام آباد کې د ایران له سفیر سره په لیدنه کې کړي او ویلي دي چې په سیمه ایزه کچه د امریکا سیاست ناکامه و. امریکا د سیمه ایزو ناورینونو اصلي ریښه ده او ځواکونه یې چې په هر ځای کې وي ستونزې رامنځته کوي. د افغانستان او پاکستان د بې ثباتۍ په برخه کې امریکایان پړه دي. کارپوهان په سیمه کې د امریکا سیاست باندې نیوکې کوي او وایي چې پاکستان له کلونو راهیسې په لویه کچه په سیمه کې د امریکا ناوړه سیاستونه پلي کړي دي. دوی ټینګار کوي په ځینې مواردو کې د پاکستانی چارواکو خبرې د تایید وړ دي، خو زیاتوي پاکستان په خپله د امریکا استخباراتي لوبې پلي کېدو ته ټغر غوړولی دی. یک قسمتی از صحبت‌های حجاز الحق رئیس حزب جمعیت اسلامی پاکستان در مورد بازی‌های استخباراتی پاکستان بر حق است. یقینا امریکا در منطقه آسیا و افغانستان به خصوص افغانستان و پاکستان سرگرم بازی‌های استخباراتی است. همه بخش دوم صحبت‌هایش باید خودشون متوجه شد که عامل و یا پشتیبانی بازی‌های استخباراتی امریکا کی بوده. همین سران پاکستان، فوج پاکستان، استخبارات پاکستان، حتی ملاهای پاکستان همکار و همدست امریکایی‌ها در این بازی‌های استخباراتی در منطقه و علیه افغانستان بودند و باعث شدند تا امریکا اینجا با دست بلند
به اهداف خود برسند. پس ملای پاکستان و این رهبرای پاکستان به افکار و اعمال خود بیندیشند، به حکام خود باید تشارک داشته باشند تا دست بکشند هست ایچ و این گونه بازی های استخباراتی در منطقه و آله دست استخبارات های بزرگ شدن تا منطقه به صلح و آرامش دست پیدا کند. شنون کی پسیمه که د افغانستان پاړه د پاکستان روان سیاست ناکار او لیدلې غنی د دوی په باور پاکستان د خپل ملامتی د امریکا په ګډون په نور هیوادونو نه اچوي. زما په نظر د پاکستان استخباراتو او د استخباراتو کوم شبکې چې دي د دوی غلط سیاستونه د افغانستان پاړه من دوی چې د افغانستان پاړه من د کوم تعبیر او کوم اشتباهات کړي په تاریخ کې، نو دا زه فکر نه کوم چې دا مونږ دغه پړه په امریکا واچوو. نو که چېرته دوی هم وغواړي چې د افغانستان سره یې مثبتې اړیکې بیا ورغېږي، نو دوی د خپل سیاستونو کې مثبت تغییر راولي تر څو له افغانستان سره د افغانستان د ارزښتونو د افغانستان د ملي ګټو پر اساس د افغانستان سره خپلې اړیکې او تعاملات ترسره کړي. نو مونږ هېڅکله نشي کولی د خپل اشتباهات په امریکا یا په نورو نړیوالو وچو. اټکل دا دی چې امریکا او متحدینو یې له تیرو دوو لسیزو راهیسې د افغانستان په ګډون په سیمه کې زهرجن سیاست لوبولی چې د کارپوهانو په باور ټوله سیمه یې متضرره کړې ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ایران په پلازمینه تهران کې د فلسطین د قضیې په تړاو جوړ شوی نړیوال سیاسی کانفرنس ته په وینا کې ویلي چې اسلامي نړۍ باید په یوه خوله د آزاد فلسطین لپاره غږ اوچت او په غزه کې د روان قتل عام پر وړاندې ودرېږي. نوموړي په غزه کې د اسرائیلو له لوري د بېګناه وګړو قتل عام په کلکو ټکو غندلی او نړیواله ټولنه یې په دې تړاو په دوه ګونی چلند تورنه کړې ده. هغه وایي دا لویه مسخره ده چې کله افغانستان له څلورو لسیزو بهرنیو لاسوهنو او جګړو وروسته د امنیت او ثبات په طرف پیشرفت کړی، د بشر له حقوقو د سیاسي استفادې له امله له نړیوالو بندیزونو سره مخامخ کیږي. په ایران کې د فلسطین د قضیې په اړه په نړیوال کنفرانس کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیرخان متکی وایي د افغانستان اسلامي امارت د اسلامي امت د یوې برخې په توګه تل په غزه او اشغال شوي فلسطین کې د صهیونیستي رژیم روان ظلمونه غندي او د فلسطین د ملت مبارزه د شرعي نصوصو او نړیوالو قوانینو په رڼا کې او مشروع او قانوني مسله ګڼي. امارت اسلامي افغانستان په حیث جزی از امت اسلامي مظالم جاري رژیم صهیونیستي در غزه او فلسطین اشغالي را همواره محکوم کرده است و مبارزه ملت فلسطین را بر اساس نصوص شرعی و حقوق بین الدول یک امن مشروع و قانونی میدانند. امارت اسلامی افغانستان به مسابه پاسدار ارزش های اسلامی از کشورهای تاثیرگذار جهان اسلام خواهان ایفای نقش موثرتری در پایان گذاشتن به کشتار مردم بیگناه فلسطین توسط رژیم صهیونیستی و مسئول دانستن رژیم صهیونیستی است. جهان اسلام باید یک پارچه و متحدانه صدای آزادی فلسطین را با روایت مطرح مبدل نماید. نوموړی زیاتوي نن دقیقا اتاویمه ورځ ده چې د غزې د خلکو عام وژنه او نسل وژنه روانه ده، خو هغه نړیواله ټولنه چې ټول وخت د بشر حقوقو انساني ارزښتونو عدالت او ازادۍ چیغې وهي نن یوازې د دې وحشي عمل ننداره کوي. این دقیقاً 78 روزی است که قتل عام بی‌رویه‌ای و نسل‌کشی اهل غزه جریان دارد و جهانی که داد از حقوق بشر، ارزش‌های انسانی و آزادی و عدالت می‌زنند نظارگر این قتل عام وحشانه است. در وجود ده‌ها کنوانسیون پیرامون حقوق بشر و مسائل انسانی در جریان 78 روزی نزدیک و 20,000 انسان که بیشتر از نصف آن را خانمها و کودکان تشکیل می دهند نسل کشی گردیدند. اما همین کنوانسیون ها در عین زمان در موارد دیگر به دلایل سیاسی و ابزاری مورد استفاده قرار می گیرد.
د بهرنه چارو سرپرست وزیر وای دالو یا مسخره ده چې کله افغانستان له څلور لسیزو بهرنه لاسوهنو او جګړو وروسته د امنیت او ثبات په طرف پیشرفت کړي د بشر له حقوقو د سیاسي استفادې له عمله له نړیوالو بندیزونو سره مخ کیږي. خیلی مسخره است وخت دیده می شود کشور من افغانستان پس از بیشتر از چهار دهه تهاجمات کشورهای بیگانه و جنگ و حرج و مرج وقتی به سوی امنیت و ثبات گام برمی دارد با بکارگیری حقوق بشر مورد تحریم ها قرار می گیرد. انسان افغان چگونه می تواند به این معیار دوگانه همسو باشد؟ امارت اسلامی افغانستان به حیث نظامی که عظمت مردم خویش برخواسته و با نصرت الهی و پایداری و استادگی مردم مجاهد و قهرمان افغانستان توانست اشغال بساله امریکا و ناتو را در افغانستان و پایان برساند، امروز درد و رنج مسلمان فلسطینی را با دل و جان حس می کند. سرپرست وزیر وای په داسې حال کې چې ځینې هیوادونو د سیاسي دلایلو له امله او یا د بشر د حقوقو د جزیې نقص په بهانه په نورو هیوادونو کې تحریمات وضع کوي، د هغه رژیم د جرایمو په اړه غلي دي چې د یو ملت په نسل وژنه کې د انسانیت ټول حدود او معیارونه له پامه غورځولي دي. په این حال ما در عصر بزرگترین تناقضها به سر میبریم. در جهانی که کشورهایی و بهانه نقص جزئی ترین حقوق انسانی و یا هم به دلایل سیاسی اما به کارگیری بحث حقوق بشر مورد تحریم ها قرار می گیرند، اما در عین زمان نسل کشی بی وقفی یک ملت توسط رژیمی که از تمام حدود و معیارهای انسانی در جنگ پا فراتر گذاشت مورد کوچکترین ایراد قرار نمی گیرد. اما هنوز هم نیاز است که کشورهای بیشتری در منطقه دست به کار شوند تا بتوانیم جلوی کشتار ویرویه مردم مظلوم فلسطین گرفته شود. این تلاش ها باید تا زمانی ادامه یابد که مسئله فلسطین به حل دائمی و عادلانه برسد. د راپورونو له مخې په دغه غونډه کې د شاوخوا نږدې 50 هیوادونو مشرانو، استازو، پوهانو، علماو او خبریالان راټول شوي وو ترڅو د فلسطین په اړه خبرې وکړي. دغه راز د غونډې ګډونوالو وویل اسلامي نړۍ باید په یو غږ د فلسطین د ازادۍ غږ پورته کړي او پرې نږدي چې سیاسي مسایل ځینې هیوادونه له دې ابتکاره پاتې کړي. یو شمیر هیوادونه د افغانستان شته امنیت او اقتصادي وده نشي زغملی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له ژوندون تلویزیون سره په مرکه کې د کوم هیواد نوم نه اخلي خو وایي چې یو شمیر هیوادونه د افغانستان شته امنیت نشي زغملی. مجاهد زیاتوي هغو هیوادونو چې په افغانستان کې ماتې خوړلې پر وینا یې غواړي افغانستان په هره برخه کې دوی ته محتاج اوسي. ویان زیاتوي چې هغه هیوادونه چې افغانستان محتاج غواړي هڅه کوي چې د افغانستان په اړه جوړیدونکو غونډو کې هم د اسلامي امارت استازو ته د ګډون بلنه ورنه کړي. افغانستان کې شته امنیت او اقتصادي وده یو شمیر هیوادونه زغملی نشي او په بیلابیلو پلمو د ستونزو جوړولو هڅې کوي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له ژوندون تلویزیون سره په مرکه کې وایي یو شمیر هیوادونه د افغانستان شته امنیت او اقتصادي وده نشي زغملی. مجاهد زیاتوي هغو هیوادونو چې په افغانستان کې ماته خوړلې پر وینا یې غواړي چې افغانستان په هره برخه کې دوی ته محتاج اوسي. ویان وای هغه هیوادونه چې افغانستان محتاج غواړي هڅه کوي چې د افغانستان په اړه جوړیدونکو غونډو کې هم د اسلامي امارت استازو ته د ګډون بلنه ورنه کړي. ځینې هیوادونه دې وکړه سي هغه هیوادونه ته ماتې او شکست خوړلې هغه د افغانستان دغه رنګه پرمختګ نه شي لیدلی. دغه اوس امنیت هم د هغو باندې دروند ده، باید دوی ته احتیاج وای. اوسنۍ اقتصادي بسیاینه هم دوی ته درنه ده، باید دوی ته محتاج وای. او دغسې د هیواد نور هغه وحدت ساتل او د مخدره موادو پر وړاندې مبارزه، د لویو پروژو پیل، د خدماتو وړاندې کېدل، د صحي او نورو برخو کې پرمختګونه، دا دوی نشي زغملی. نو دلته معنې جاري دغه معانې په سلسله کې یوه معنی دا هم ده چې په ځینو غونډو کې چې هغه د افغانستان په رابطه هم کېږي موږ ته بلنه نه راځي. دوی خپل عقده کوي، د حل لار هم نه ده. موږ بار بار دلته وایي دا ناکار تجربه ده، استقرار وایي. ولې تاسې به ګورئ افغانستان پرمختګ کوي، تاسې به ګورئ افغانستان هم تاسې به ګورئ افغانستان به ښه اقتصاد لري. دې ته موږ مصمم یو، لکه څرنګه چې د افغانستان د ازادۍ لپاره ملا تړلې وه
وسید آبادی دی پرملا مقتدرل ده بل. او دی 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 پرملا رئیس وادارا ویان وای په افغانستان کې شته امنیت اسلامی امارت راوسته او د ساتلو ژمنه هم کړې ده نو موږ ټینګار کوي چې د افغانستان د آبادی لپاره هم کار کوو چې موږ خپل امنیت په خپل ساتلې ده خپل راوسته ده خپل مټ ساتیم خپل مټ بل اوس افغانستان آبادی هم خپل مټ باندې کوو دې ته موږ چاته منتظر نه یو چا پړو نن دې چا احسان منو بل ان موږ چاته سوال کوو موږ خپل مټ باندې نه بیلرو استخراج به موږ نه وخت سم وخت کوو موږ او سلام لرو وخت هم لرو نو ان شاء الله وخت په خپل هیواد خپل درو دا هیوادونه سم مخاصم تر کې ځینې هیوادونه متاسفانه هغه ځینې کړي بدخواهان دي چې په دغه حالت کې پاتې کیږي دا به موږ ته یاد شي دی دا اربان نظام سره ګور توري بیا افغانستان به ثبات کې افغانستان یو پیاوړی قوي نظام لري او ملت د نظام سره د سرخندنې په قیمت باندې ولاړ دا بس ته افغانستان لپاره او دا یو لوی سرمایه ده دغه راز ذبیح الله مجاهد و اسلامی امارت درې مهم موضوعاتو ته ډېره پاملرنه کړې چې امنیت نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه او اقتصادي وده هغه څه چې پر وینا یې پکې بریالي راوتلي دي د افغانستان اسلامي امارت توسل دي سي هېواد آزاد درې مهم موضوعات ته توجه خاصه وکړه اول د امنیت تامین سبتاثري امنیت راوستل چې په دې کې بریالي شو دوهم د مخدره موادو پر وړاندې جدي مبارزه په دې کې هم بریالي شو درېم اقتصادي وده په دې کې مخار روان د تجربې په ډول سیو د مخدره موادو د کښت د هر ډول کړتي چاست په کار او صفر کې درېدو باندې موږ موافق شوی اسلامي مارک په تیر وخت کې باندې دلې چې مخدره موادو کښت په افغانستان کې صفر کې اوس نه ډېر توجه اوس دغه د قاچاق او د انتقال یا د نور مواد راوړېدو د مورد باندې د کورنوي چار وزارت د مخدره موادو وړاندې مبارزه مهمیت څنګه د پیاوړي ګامونه اخیستل کې لاس راوړنه لري چې هغه هم باید له نظره ونه غورځول شي او هم له دې سکتور سره برخه کومک وسي چې د افغانستان خاوره نو د مشیاتو انتقال پاک دا په داسې حال کې ده چې تازه واشنگټن پوسټ ورسپانې په یو راپور کې ویلي چې په افغانستان کې د سختو بندیزونو سربیره اسلامي امارت هڅه کوي دغه هیواد پر ځان بسیا کړي د ورسپانې زیاته کړې چې اسلامي امارت د لویو بنسټیزو پروژو په پلي کولو سره د افغانستان د ځان بسیاینې په هڅه کې دي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند د ترانسپورت او هوایي چلند صنعت او سوداګرۍ له وزیرانو دا مالی وزارت او خصوصي سکتور له اساسو سره لیدلې دي د لیدنه کې د باروړونکو ترانسپورتي شرکتونو له لوري تر ټاکل شوې اندازې د زیاتې کرایې اخستلو په ګمرکونو کې د باروړونکو موټرونو د نوبت د تنظیم او د سوداګرو او صنعتکارانو د مالیاتي اسنادو د بررسۍ په اړه خبرې شوې دي یاد لیدنه کې د ترانسپورت ستونزو د ارزونې په موخه ځانګړې کمیټه په دنده ګمارل شوی چې د هیواد لوی ګمرکونو ته سفر وکړي او خپل راپور د اقتصادي معاونت مقام سره شریک کړي د قانون او پیټرولیم وزارت مسؤلین وایي چې د هیواد په قانونو کې ورځ تر بلې د پانګونې بهیر د پراختیا په حال کې ده د قانون او پیټرولیم سرپرست وزیر وایي چې تیر کال د قانونو له درکه د 1.5 میلیارد افغانۍ عواید د دولت خزانه ته سپارل شوې دي دوی هیله څرګندوي چې په روان کال کې به د قانونو له درکه عواید نور هم زیات شي د قانونو او پیټرولیم وزارت مسؤلین وایي چې هیواد کې د ډبرو سکرو په برخه کې لوړ ظرفیت لري او نږدې 15 لوی شرکتونه د ډبرو سکرو په استخراج بوخت دي د قانونو وزارت وایي چې له دې سکتور څخه یې هم څه باندې 14 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه کړي دي د اروپایي ټولنې د ملکی خوندیتوب او بشري مرستو دفتر له افغانستان سره د 3.2 میلیونه امریکایي ډالرو مرسته اعلان کړه او چا زیاته کړې چې د اړمنو افغانانو لپاره یاد مرسته د افغانستان بشري مرستو صندوق ته ورکول کیږي افغانستان کې د ملګرو ملتونو بشري مرستو همغږي دفتر یا اوچا پر خپل ټویټر پاڼه د دې خبر په خپرولو سره ویلي چې دا پیسې د افغانستان بشري مرستو صندوق ته ورکول کیږي په خوست کې 2098 کارتنه بې کیفیته توکي بیرته پاکستان ته ګرځول شوې دي د خوړو او درملو ملي ادارې پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې په خوست ولایت کې د خوړو او درملو ملي ادارې امارت لږ تر لږه 2098 کارتنه د ماشومانو شیرینی او ژاولې د کیفیت له
ارزونی وروسته بیرته پاکستان هیواد ته ګرځولې دي. یاد ادارې له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیت توکي وارد کړي، کنه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. دا یادونه وړ ده چې یاد ادارې تر دې وړاندې هم هیواد ته د لسګونه ټانکره بې کیفیت نفتي توکو د واردېدو مخنیوی هم کړی دی. ایرانی رسنیو خبر ورکړی چې په مشهد ښار کې د بهرنی اتباعو چې هلته ډیری افغانان اوسي پر ګرځنده فعالیتونو بندیز لګیدلی دی. د رسنیو د معلوماتو پر بنسټ د مشهد ښار په بازارونو کې د اړوند ادارو لخوا ځینې داسې خبرتیاوې زړول شوي چې پکې د افغانانو پر فعالیت او ګرځېدا بندیز لګول شوی دی. د راپورونو پر بنسټ دا خبرتیاوې د ځایي ادارو لخوا پرون د مشهد ښار په مشهورو ځایونو کې زړول شوي دي. مشهد د ایران هغه ګڼ مېشته ښار دی چې څه باندې نیم میلیون کډوال هم پکې ژوند کوي. ایرانی چارواکو تر اوسه د دې تازه خبرتیاو په اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د بهرنی اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیر بایو ته او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هوا د څو لوی ښارونو د هوا حالت. او دا هم د خبرونو پای. له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننې. دا وعده ژوندون رادیو تلویزیون څخه د محل خبری ټولګه شتاسته وړاندې کړه. له ملتیا څخه مو مننه. تر بیا مو پستر رب سوارم. الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.